رڼا لیدلې نه وي چې تیارې مونږ لا رڼا لیدلې نه وي چې تیارې جوړې شي، پښتون تقسیم شي او ترېنه څو قسمه فرقې جوړې شي. سترګې یې سرې کړي په ژړا له درده ډکه ده، چا ورله زما په سر پیغور ورکړی دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم ستاسو کوربه ثناء الله او تاسو ګورئ پښتو 302. قدرمنو عزتمنو پښتنو، نن موږ ستاسو په خدمت کې یو ځل بیا حاضر یو. موږ سره په څنګ کې ناست مېلمه شاکر الله همکار صاحب چې د هېڅ قسم نه تعریف محتاج نه دی. پهله هم د سره موږ پروګرام کړی و. ماشاءالله شاکر صاحب ډېر ښه غږ لري او ډېره ښکلې بهترینه شاعري لري. او موږ دې وخت کې په کراچۍ کې د کلي مازدیګر جوړو. د کلي مازدیګر ماشاءالله یو ډېر ښایسته او یو ډېر بهترین موسم دی. نو شاکر صاحب د خپل پروګرام کې هرګلی وایي. السلام علیکم. وعلیکم سلام. ثناء الله بھائی ډېره مهرباني چې په دې لنډ تنګ وخت کې تاسو زموږ لپاره ټیم وویستو او دلته هم حاضري وکړه. نو ډېره شکریه ادا کوم ستاسو. ډېره مننه همکار صاحب ستاسو. همکار صاحب ډېرې ټلیفونونه میسیجې کمنټونه راتله چې همکار صاحب سره تګ وکړئ او د همکار صاحب شاعري موږ ته وړاندې کوي. نو ستاسو ماشاءالله ډېر مینه ناک دي. موږ پهله هم د همکار صاحب نه پروګرام کړی دنیا او ډېرو خلکو خوښ کړی. همکار صاحب زموږ مینهوالو ته خپله خوږه شاعري ډالۍ. مننه ستاسو هم او څومره مینهوال دي ټولو ډېره شکریه ادا کوم. شعر دی چې نفس د حسن او ښکلا په خوله کې ورکړم، نفس د حسن او ښکلا په خوله کې ورکړم، مجبوریو د بلا په خوله کې ورکړم. او که پیدا نه وی حساب کتاب به نه وی، که پیدا نه وی حساب کتاب به نه وی، زندګۍ مې د بلا په خوله کې ورکړم. او بغاوت به مې هم کړی او ستا له ظلم، بغاوت به مې هم کړی او ستا له ظلم، د ولس غم د وفا په خوله کې ورکړم. او مننه د خپل ژوند د یو ارمان پوره کېدو له، خپل ژوند د یو ارمان پوره کېدو له، بېوسۍ د خپل اشنا په خوله کې ورکړم. او اخري شعر دی چې ای همکاره باجوړې یم د امن زیری راوړه، ای همکاره باجوړې یم د امن زیری راوړه، ای همکاره باجوړې یم د امن زیری راوړه. ځوان وژنو حادثو سم د غوغا په خوله کې ورکړم، ځوان وژنو حادثو سم د غوغا په خوله کې ورکړم. ډېر ښه ډېر ښه شاعر صاحب. ډېره مننه همکار صاحب، ماشاءالله بهترینه شاعري تاسو وکړه. همکار صاحب زموږ پښتنو وروڼو ته کوم چې بار دي کوم چې دې ځای دي لکه مطلب د پښتو چې کوم ادب سره دغه ساتي هغې ته شعر ډالۍ کړه. مننه به دي. مهرباني. شعر دی چې مونږ لا رڼا لیدلې نه وي چې تیارې جوړې شي، رڼا لیدلې نه وي چې تیارې، مونږ لا رڼا لیدلې نه وي چې تیارې جوړې شي، پښتون تقسیم شي او ترېنه څو قسمه فرقې جوړې شي. او مننه ما ستا دشمن کې او تا زما دشمن کې، ما ستا دشمن کې او تا زما دشمن کې، د زنده‌باد او مرده‌باد په کنارې جوړې شي. مننه ما ستا دشمن کې او تا زما دشمن کې، د زنده‌باد او مرده‌باد په کنارې جوړې شي. او دا ستا په سوري باندې ماپې شي بلا غلطیانې، دا ستا په سوري باندې ماپې شي بلا غلطیانې، زمونږ په وړه غونده غلطۍ بیا تماشې جوړې شي. مننه دا ستا په سوري باندې ماپې شي بلا غلطیانې، زمونږ په وړه غونده غلطۍ بیا تماشې جوړې شي. دا نیمګړی غوندې غزل و پښتنو باره کې. ډېره مننه. بل به درته ووایم چې نن په ستړې مشو کې چا زور ورکړی دی، نن په ستړې مشو کې چا زور ورکړی دی، لاس کې رومال دی وایي دا مور ورکړی دی. او سترګې یې سرې کړي په ژړا له درده ډکه ده، سترګې یې سرې کړي په ژړا له درده ډکه ده، چا ورله زما په سر پیغور ورکړی دی. او بې اسرې لس خویندې وې والله د زړه د سولو وې. ثناء الله وایي بې اسرې لس خویندې وې والله د زړه د سولو وې، نن یم خبر شوی چې خدای رور ورکړی دی. ډېر ښه همکار. مننه. او همکار دې لا د مخ شغلو وهلی پورته نه شو، همکار دې لا د مخ، همکار دې لا د مخ شغلو وهلی پورته نه شو، تا سرو شونډو ته رنګ پسې لا نور ورکړی دی. ډېر ښه ډېر ښه همکار صاحب. همکار دې لا د مخ شغلو وهلی پورته نه شو، تا سرو شونډو ته رنګ پسې لا نور ورکړی دی. او بل شعر دی چې اخلاق دې مزیدار دي خو
ماحول دې مړاوي دا نن سبا د انتخاباتو کې زیات دا شی که نه هر سړی وایي زه د کار سړی یم نو دې حوالې سره وایي چې اخلاق دې مزیدار دي خو ماحول دې مړاوي او بهار دې د ځوانۍ دی خو غاټول دې مړاوي اخلاق دې مزیدار دي خو ماحول دې مړاوي او بهار دې د ځوانۍ دی خو غاټول دې مړاوي او صفت به د چا وکم او غیبت به د چا وکم او غیبت به د چا وکم همکاره روغ څوک نشته دی اوس ټول دې مړاوي همکار صاحب دا بیا ډالۍ مننه صفت به د چا وکم او غیبت به د چا وکم همکاره روغ څوک نشته دی اوس ټول دې مړاوي ډېر ښه یاره څومره چې هم د همکار صاحب د شاعري تعریف وکړلی شي کم دی قدرمنو د کراچۍ مازدیګر چې همکار صاحب یو ډېر خوندور موږ سره جوړ کړو د ډېره زیاته مننه کوو همکار صاحب که څه نور لیکل هم کړی نو زموږ کتونکو ته یې ډالۍ بس یو شعر به ته ډالۍ کړم اخرې چې نازکې شونډې چې پرې سرې کړم دنداسه نه لرم نازکې شونډې چې پرې سرې کړم دنداسه نه لرم د درد شعرونه به لیکم بله کیسه نه لرم او یاسر بھائی ته دا ډالۍ چې خپلو مې ډېرې خپې وهلې دي پرېوتی یم په زندګۍ کې اوس په هیچا بروسه نه لرم او رقیبه ماته ته د مرګ دمکیانې مه راکوه د سره تېر یم لیونی یم تلوسه نه لرم او باور دې وشه تر دې حده زه مین یم په تا همکار په زړه کې درته هېڅ هم وسوسه نه لرم مننه باور دې وشه تر دې حده زه مین یم په تا همکار په زړه کې درته هېڅ هم وسوسه نه لرم ډېره مننه ثناء الله بھائی ډېره مننه همکار صاحب ستاسو ټایم راکولو ډېره شکریه ماشاءالله بهترین او اعلی شاعري تاسو وکړه قدرمنو عزتمنو پښتنو څنګه چې موږ د همکار صاحب نه پهله پروګرام کړی او هغه زموږ مینوالو زموږ پښتنو کوم چې د شاعرۍ سره او تعلق لري څوک نه لري هم خو د شاعر صاحب همکار صاحب شاعري ډېره زیاته خوښه کړې وه نو موږ ته چې کوم دی ډېر ټلیفونونه پرسنل کې هم راغلي دی سیم نو موږ همکار صاحب څخه بیا راتګ کړی دی موږ له خپل قیمتي ټایم راکړه نو د ډېره زیاته شکریه ادا کوو او د تاسو ته خپله شاعري وړاندې کړه امید لرم چې پروګرام به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی خپل ورور ثناء الله خان له ورکړه اجازت د کیمرامین زیب خان سره د راتلونکي پروګرامو پورې د لوی الله په امان